Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The first year unit number 2 his first flight exercise banen discuss ko pagi ke ډیر important is the subject verb agreement چې پاغي کې اکثر تاسو mistakes کوئ په writing کې او په speaking کې هغه بنن کوشش کو چې ډیر په آسان الفاظ کې پیزان پوي کو چې بیا موږ ته مسله نه د ټیکسټ بک نه چې کوم exercise کې questions دي sentences دي هغه هم را لوبم ډیسکس کو خو ټولو نمخ کې ډیسکس کو چې subject verb agreement اصل کې ویل کېږي ستا څنګه چې تاسو د دې نوم ته وګورئ چې subject verb agreement د دې نه مطلب دا دی کنه چې تاسو په یو سنټنس کې چې کم سبجیکټ وي او کم ورب وي نو دا دواړه په کار ده چې دا د یو بل سره میچ شي. اوس د میچ نه څه مطلب دی؟ د میچ نه په آسان الفاظ کې دا مطلب دی فور ایگزامپل یو سنټنس دی موږ سره A B C D او فول سټاپ دا یو سنټنس دی. A B C D دا یو سنټنس دی دا د A B C D words دی اصل کې او دا سنټنس د دې ځای نه سٹارټ شوی دی تر دې ځای پورې دی فول سټاپ ختم شوی دی. اوس ستاسو چې کوم دا سنټنس دی د کې نارملی یوزولی چې دی دا پارت چې دی د تمون سبجیکټ وایو په سٹارټ کې راغلی وي او دا چې کوم پارت راغلی وي د سبجیکټ نه پس دا نارملی اکثر داسي وي ټیک شو د ته ورب وي. اوس د سبجیکټ ورب اگریمنت نه مطلب دا دی چې تاسو دا سبجیکټ او تاسو دا ورب په دې سنټنس کې دا دواړه په کار دي چې دا دواړه میچ شي. د میچ نه څه مطلب دی؟ د میچ نه مطلب دا دی چې چرته دا سبجیکټ فرست پرسن وي یعنی څوک چې خبره کوي یا سیکنډ پرسن وي د چا سره چې موږ خبره کوو په دې سنټنس کې یا تھرد پرسن وي د چا باره کې چې موږ په دې سنټنس کې ډسکشن کوو نو تاسو ورب هماغه حساب سره پټ کوئ او یا د دې نه مطلب دا دی د سبجیکټ ورب اگریمنت نه چې یو سبجیکټ دی هغه سنگولر دی نو ورب هم هماغه حساب سره سنگولر ور سره پټ کې او یا که ان کیس دغه سبجیکټ پلورل دی نو ورب هم د هغه حساب سره پلورل ور سره پټ کې ټیک شو دې ته سبجیکټ ورب اگریمنت وای. نو اوس دا سبجیکټ او ورب سبجیکټ A دی او ورب B دی زبر دا B کراس کم او دلته به زه ولیکم A یعنی سبجیکټ او ورب چې کم دی دا د یو بل سره میچ کیږي ټیک شو. دا به خیر د ایگزامپلز کې ډیسکس کوو دا مې یو جنرال سکیچ تاسو ته ډرا کو چې تاسو په آسان الفاظ کې پوه شئ. اوس نارملی کوم د ناونز خبره وکړو د ناونز نو ناونز فور ایگزامپل یو سنگولر ناون دی کیٹ دا سنگولر ناون دی دا چې زه پلورل ته اړول واړم نو زه به د دې سره سمپلی یو اس پټ کوم بس دا به پلورل شي. فور ایگزامپل یو ورډ دی کاپی او دا زه پلورل ته اړوم نو د دې سره به زه IES پټ کما او د دې نه به څه جوړ شي پلورل به جوړ شي. نو چې کله موږ یو ناون د سنگولر فارم کې وي نو د سره به اس نوي ES پم نوي یا IES پاور سره نوي او چې کله دا پلورل فارم کې وي نو بیا به یا د سره اس وي یا به د سره ES لګیدلی وي او یا به د سره IES لګیدلی وي. دا د ناون د پاره دی. د ورب د پاره څه کیسه ده؟ د ورب د پاره سچويشن داسې دی چې کله د یو ورب سره فور ایگزامپل یو ورب دی پلی او د سره اس ES یا IES نشته نو د دې نه مطلب دا شو چې دا پلورل ورب دی. کوم یو ورب دی؟ پلورل ورب دی. او چې کله د سره فور ایگزامپل اس لګیدل دی یا ور سره فور ایگزامپل IES لګیدل دی نو بیا تاسو دا سی ویلی شئ چې دا ورب چې دی دا یو سنگولر ورب دی. پوه شئ دا خبره زه یو ځل بیا ریپیټ کوم چې کله ناون وی سنگولر ناون وی نو په سنگولر ناون کې نه اس وی نه ES وی نه IES وی کوم چې موږ ایکسترا اډ کړی وي دا غناون خپل حصہ نه یادو دا به د سنگولر فارم وي او چې کله دا غناون موږ پلورل فارم ته اړو نو یا به د سره اس لګو یا به د سره ES لګو یا به ور سره IES لګو نو دا به د پلورل فارم وي. خو کله ورب خبره وکړو نو ورب سنگولر الوی چې کله د سره اس وی یا ور سره ES وی او یا ور سره IES وی او کچرته دا پلورل وی نو بیا به د سره دا درې واړه سفکسز نوي دا درې واړه یې به ور سره نوي یا به اس ور سره نوي یا به ES نوي او یا به IES نوي. اوس سبجیکټ ورب اگریمنت ترازو. سبجیکټ ورب اگریمنت دا وی مونږ ته کچرته تاسو سبجیکټ سنگولر دی سبجیکټ ورب اگریمنت مونږ ته څه وی چې په سنټنس کې
ستاسو سبجیکټ چې دی دا سنگولر دی وای یو دی په تعداد کې یا په تعداد کې یو نم دی خو کنسیډر کیږي یو نو وای تاسو به د سره ورب پټ کوئ خو کوم ورب به پټ کوئ سنگولر ورب به پټ کوئ نو علاوه وای تاسو سنټنس چې دی ګرامټیکلی کریکټ کنسیډر کیږي چې تاسو سبجیکټ سنگولر دی او ورب دی ورسره سنگولر پټ کو نو دا تاسو سنټنس کریکټ مارک شو کچرته تاسو سبجیکټ فار ایگزامپل پلورل دی او تا ورسره ورب سنگولر پټ کړی دی نو دا به ګرامټیکلی انکریکټ مارک کیږي ټیک شو بیسکس تاسو زده کړل چې ورب په سنگولر فارم کې د سره اس ای اس او آی ای اس لګیدلی او په پلورل فارم کې به ورسره دغه نوی لګیدلی بل سبجیکټ ورب اګریمنت مونږ په سمپل الفاظ کې دی ته وی چې ستا سبجیکټ سنگولر دی ورب د ورسره سنگولر والا پټ کې سبجیکټ پلورل دی ورب ورسره د پلورل والا پټ کې اوس فار ایگزامپل یو سنټنس دی د ډاگ بارکس دا یو سنټنس دی فار ایگزامپل دا یو سنټنس دی the dog barks for example یو سنټنس دی the dog barks اوس دا سنټنس دلته لیکم the dog barks دا یو سنټنس دی فل سټاپ دلته ختم شوی دی پدې کې دا سبجیکټ چې دی دا سنگولر دی یعنی په تعداد کې یو دی ټیک شو نو کته سره تاسو دا ورب وګوره نو دام سنگولر دی او تاسو ته ما ویلو چې سنگولر ورب ولې دی چې د سره اس لګیدل دی ټیک شو فار ایگزامپل he goes to school اوس دا یو سنټنس دی په دې سنټنس کې کته سو خیال وکړئ نو دا سبجیکټ دی خدا کم سبجیکټ دی دا سنگولر سبجیکټ دی ټیک دا د سره کتا سو ورب وګوره یا دا سیکنډ پرسن تھرد پرسن سبجیکټ دی دا به ډیسکس کوو سنگولر دی نو د سره ورب هم کم یو لګیدل دی سنگولر دی دا ورب ولی سنگولر ورب دی ځکه چې د سره ای اس لګیدل دی فار ایگزامپل یو بل سنټنس دی Ali studies his subject اوس دې کې دا سبجیکټ دی سنگولر سبجیکټ دی یعنی یو د پتادات کې او د سره چې ورب لګیدل دي نو هغه څه دی سنگولر دی او ولی سنگولر دی ځکه چې د ورب سره آی ای اس لګیدل دي سبجیکټ ورب اګریمنت دی ته وایي چې ستا سبجیکټ سنگولر دی ورب هم ورسره سنگولر لګي سبجیکټ دی پلورل دی نو ورب هم ورسره پلورل لګي اوس په ورب کله سنگولر وی چې د سره یا اس وی یا ورسره ای اس وی یا ورسره آی ای اس وی او کله په پلورل وی چې کله ورسره دغه سيزونه نوی اډ اوس دې سنټنس تاسو وګوره د ډاګ بارکس نو سبجیکټ او ورب دواړه یو بل سره څه کوي میچ کوي په تعداد کې نو دا سنټنس ګرامټیکلی کریکټ دی کچرته موږ دا سبجیکټ ورته پلورل کو لکه د ډاګز نو بیا به د سره موږ ورب کم یو لګو ایگزیکټلی د سره به بیا موږ ورب پلورل لګو ولی چې سبجیکټ ته ورته پلورل کو اوس راځو دې چارت ته او دې چارت نه به تاسو ښه ایزیلی پوه شئ چې موږ به د کم سبجیکټ سره کم یو ورب پټ کوو او څنګه به دا سنټنس چې دی سبجیکټ ورب اګریمنت مطابق ټیک راځي کچرته تاسو سبجیکټ چې کم دی هغه فرست پرسن دی یعنی کم کس چې سپیکر وي او دغه سنټنس وای هغه سپیکر وي او فار ایگزامپل یا پروناون وي آی وي نو د سره به تاسو پلورل ورب پټ کوئ ټیک شو فار ایگزامپل آی go to college اوس دا سنټنس دی دا پکې سبجیکټ دی وګوره فرست پرسن سبجیکټ دی کنه یعنی سپیکر دی لګیا دی خپل سنټنس وای نو آی go to college نو د دې سبجیکټ سره چې مونږ کم ورب لګاو کنه نو هغه کم یو ورب دی پلورل ورب دی ورسره ټیک شو فار ایگزامپل وی اوس دا فرست پرسن سبجیکټ دی یعنی دا سپیکر دی په خپل سنټنس وای او د سره چې مونږ کم ورب لګاو نو هغه هم ورسره پلورل ورب لګاو نو دا به هغه حساب سره سبجیکټ ورب اګریمنت کې کریکټ مارک کیږي کچرته تاسو په سنټنس کې سیکنډ پرسن دی
یعنی تاسو چې کم لسنر دی او تاسو چې چاته سنټنس وای او داغه لپاره پروناون یو یوز شوی دی نو هغه د لپاره هم تاسو ورب پلورل استعمالوي ټیک شو فور ایگزامپل یو play very well اوس دا یو سنټنس دی دا پکې سبجیکټ دی سیکنډ پرسن سبجیکټ دی او د لپاره تاسو ورب استعمال کو play plays هم ول استعمال نکو ځکه چې plays یو سنگولر ورب دی او مونږ وی چې کله مونږ سیکنډ پرسن سبجیکټ ډیسکس کوو نو د سره به مونږ ورب کم یو لګو پلورل به لګو نو په دې وجه باندې پلی ټیک راځي او پلیز غلط راځي ټیک شو چې کله فور ایگزامپل تاسو تھرد پرسن راشي په سنټنس کې یعنی د چا باره کې چې سنټنس ویل کیږي دا بس تاسو سبجیکټ وی فور ایگزامپل هغه هی وی یا شي یا اټ او یا دې نو بیا به هغه حساب سره تاسو ګوره چې د سره اوس کم ورب فټ کیږي فور ایگزامپل که هی رالو نو اوس هی خو مونږ ته پته ده چې یو سنگولر سبجیکټ دی نو د سره چې مونږ ورب پټ کوو نو د هغې سره به اس ای اس یا آی ای اس خامخا پټ کوو ځکه چې سنگولر سبجیکټ نو دغه شانتي سنگولر ورب فور ایگزامپل کې شي دی نو سنگولر سبجیکټ هم دغه شانتي سنگولر ورب فور ایگزامپل اټ دی نو سنگولر سبجیکټ او دغه شانتي سنگولر ورب خو فور ایگزامپل که دی رالو اوس دا پلورل سبجیکټ دی نو د سره به تاسو بیا پلورل ورب پټ کوي د سره به نه اس وی نه به ورسره ای اس وی او نه به ورسره آی ای اس وی نو دا تاسو سبجیکټ ورب اګریمنت سبجیکټ ورب اګریمنت څه ته ویل کیږي چې تاسو سبجیکټ دی په سنټنس کې هغه سنگولر دی هغه شانته به ورب هم ورسره سنگولر پټ کی تاسو سنټنس دی په دې کې سبجیکټ پلورل دی نو ورب هم ورسره هغه شانتي پلورل پټ کی اوس دا څه رولز دي چې دا رولز به یاد ساتئ سنټنسز ضروري نه ده چې تاسو ته بخه ایزی سنټنسز راځي په پیپر کې یا چرته په ام سی کیوز کې خامخا دی رولز نه یا د دې ټیکنیکس نه وای په کې سناسه ټیکنیکلیټي په سنټنس کې راوستي وي خو که تاسو په دې رولز باندې پوه شئ سبجیکټ ورب اګریمنت به تاسو ته آسان شي پهلنی دا دی کچرته کمپاوند سبجیکټس رالل فور ایگزامپل شي اینڈ هر فرندز آر ایٹ د فیر اوس دا یو سنټنس دی خو په دې کې دا سبجیکټ چې دی دا یو نه دی شي اینڈ هر فرندز دا پلورل سبجیکټ دی یعنی په تعداد کې زیات دي او دی دواړو په منځ کې اینډ راغلی دی نو چې کله د دوه سبجیکټس په منځ کې اینډ راشي نو بیا به تاسو په دغه کیس کې ورب ورسره هم پلورل پټ کوئ اوس آر چې دی دا پلورل ورب دی نو سبجیکټ کې دی اینډ رالو په منځ کې نو په دې وجه باندې د سره ورب رالو څه آر از رانلو لکه دا سنټنس کې ان کیس غلط وی نو دا به بیا مونږ غلط لیکو نو دا څه به لیکو چې شي اینڈ هر فرندز از ایٹ د فیر شي اینڈ هر فرندز از ایٹ د فیر اوس از ولې غلط دی ځکه چې الته سبجیکټ چې کم دی ستا کمپاوند شو په اینډ باندې رايوځای شو دا کمپاوند سبجیکټ شو او تا ورته ورب کم پټ کو تا ورته ورب سنگولر پټ کو نو په دې وجه باندې ستا دا سنټنس چې کوم دی غلط دی کچرته ستا سبجیکټ کمپاوند دی نو ته به ورسره ورب پلورل پټ کې که په سبجیکټ کې په منځ کې اور ورډ استعمال شو یا نور پکې استعمال شو اور پکې رالو یا نور رالو نو بیا به تاسو دا شکار کوئ چې د دې اور یا نور سره جوخت چې کم سبجیکټ ورډ راغلی وي یا ناون راغلی وي هغه حساب سره به تاسو ورب مینج کوئ فور ایگزامپل د سنټنس ته وګورو the book or the pen is in the drawer اوس دا سبجیکټ the book or the pen دې کې اور راغلی دی او د دې اور سره خوا کې ناون راغلی دی the pen اوس دا سنگولر دی نو په دې وجه باندې د سره مونږه is یوز کړی دی کوم چې یو سنگولر ورب دی neither Jack nor Ben is in the mood اوس دې سنټنس کې کتا سو خیالو کې نور راغلی دی د نور نه پس یو ناون راغلی دی بن او بن یو سنگولر سبجیکټ دی نو په دې وجه د سره مونږ از یوز کړی دی آرم نه دی یوز کړی دا دوه رولز آی هوپ چې تاسو به کلیر شوی وي چې کمپاوند سبجیکټ رالو ورب هم ورسره پلورل پټ کوئ که اور یا نور رالو نو بیا به تاسو د اور یا نور سره چې کم ناون دی د هغه حساب سره به تاسو ورب پټ کوئ سنگولر یا پلورل کچرته په سنټنس کې فور ایگزامپل داسې ورډز رالل لکه ایچ everyone anybody someone دته indefinite pronouns هم ویل کیږي کچرته دا رالل دا به تاسو سنگولر کنسیډر کوئ او دې سره به تاسو سنگولر
verb put کوي. For example the sentence ته تاسو وګورئ each of the students is present. اوس normally students څه mistake کوي هغه دي students ته وګوري او وی چې یاره دا students یو plural subject دی نو په کار دا چې موږ د دې سره یو plural verb یعنی are استعمال کو خدا سي نه دا ولی ځکه چې دلته each راغلي دی په دې sentence کې او موږ وی چې each everyone anybody somebody someone دا سې کله words راغلل کوم ته چې indefinite pronouns وي دا به تاسو singular consider کوئ او د سره به تاسو singular verb put کوئ نو الله بس تاسو subject verb agreement according دا sentence tick mark کیږي. اوس دا چې کله د subject او د verb په منځ کې چې کله د subject او د verb په منځ کې څه details راغلل هغه details به تاسو ignore کې صرف به subject ته وګورئ او هغه حساب سره به verb تاسو manage کې که subject هم singular او verb هم singular وي او که subject هم plural وو نو the verb will also be plural. اوس د sentence ته وګورئ the material applied to the blades ages rapidly. اوس دې کې the material اصل کې subject دی په دې sentence کې او ages rapidly دا verb دی او دا چې کوم دی rest of the sentence د جملې بقایي حصہ ده نو دلته تاسو دې subject ته وګورئ دا singular دی the material ولی یو collective noun دی singular unit په تور شمارل کیږي نو د material ages وګوره verb هم ور سره singular use شوی دی او دا means کې چې کوم details رالل د subject او د verb په means کې دا به تاسو نه consider کوئ دا به تاسو ignore کوئ ټیک شو نو د material applied to the blade ages rapidly تاسو به دا سې نه لیکئ چې age rapidly ټیک شو اسنه تاسو د blades ته وګورئ وایي چې یاره blades کو plural دی په کار د چې موږ سره verb هم plural put کو دا سې نه ده د subject او د verb په منځ کې کوم ډیټیلز دي اب تاسو اګنور کې صرف subject ته وګورئ او هغه حساب سره به verb manage کې کچرته په sentence کې there رالو here رالو دا unreal subjects دي ته unreal subjects ویل کېږي یعنی دا په sentence کې د یو subject په ځای یوز شوی دي د ته unreal subject ویل کېږي ټیک ته کچرته دا رالل نو بیا تاسو دا څه کوئ چې په sentence کې کم subject راغلی وي نو هغه حساب سره به تاسو verb چې کوم real subject وي د هغه حساب سره به تاسو verb manage کوئ. For example د sentence ته تاسو وګورئ there is a mouse دغلته یو مګر اوس mouse چې دی دا د دې sentence چې دی subject real subject دی او دا singular دی یو دی نو په دې وجه د سره is رالو او are رانلو او که for example دا mice چې plural نو بیا به تاسو د سره are ولګوي ځکه چې real subject یې plural دی نو verb هم plural وي ٹھیک شو I hope that this پورې تاسو clear یې دغه شانتي collective nouns کرالل collective nouns موږ د مخکې discussion کې ویلو چې هغه noun ته ویل کیږي چې هغه یو group of things represent کوي لکه د ډیرو سيزونو د لپاره یو نوم استعمال شي دي ته collective noun وي اوس که چېرته collective nouns رالل for example the team jury family audience نو دا به تاسو as a singular consider کوئ او د سره به تاسو singular verb use کوئ د sentence ته وګورئ the committee agrees on the proposal اوس committee چې دا یو collective noun دی او singular unit په تور consider کیږي نو په دې وجه د سره چې کوم verb use کیږي کنه هغه هم singular وي agrees برازي اس پاور سره لګي او singular بشي یعنی singular subject او singular verb agree باندې لیکه agrees باندې لیکه singular subject نو singular verb وم رول لري چې کله تاسو یو specific amount of money باره کې خبرې کوئ لکه یو خاص مقدار د پیسو یادوي یا یو سیس تاسو میجر کړی دی ناپ کړی دی یا د یو سیس د ډیسټنس باره کې خبره کوي چې د دې ځای دومره فاصله ده نو هغه کې نورمالي موږ میسټیک دا کوو چې موږ پلورل verbs ور سره یوز کوو بلکې دا غلطه ده دا به تاسو singular unit consider کوئ لکه څنګه for example یو sentence دی $10 is too much for a cup of coffee د یو cup of coffee د پاره $10 ډیر غټ اماونت دی نو $10 چې کوم دی اوس دا ډالرز دی تاسو دې ځکه کنفیوز شئ چې یاره سبجیکټ ډالرز دی پلورل دی نو په کار خدا وا چې دا ورب چې کوم دی دا پلورل وي یعنی آر یوز شوی وي خدا سي نه ده ولی دا سي ولې نه ده ځکه چې $10 دا یو سپیسیفیک اماونت اف منی ده د پیسو یو خاص مقدار دی او مونږ وی چې دا به یو سنگولر یونټ کنسیډر کوي نو چې $10 یو سنگولر یونټ شو یا یو سنگولر سبجیکټ کنسیډر شو نو بیا به د سره ورب هم کم یو لګي singular verb لګي ټیک شو نو $10 is too much for a cup of coffee دا څه بنوایي چې $10 are
much for too much for a cup of coffee. دا شانته دبل example دی 5 miles is a long way to run in the heat. اوس دې کې چې دی subject چې دی 5 miles اوس 5 miles یو خاص amount of distance دی یو خاص پیمایش دی د لارې نو په دې وجه د سره singular verb use شوی دی ولې چې دا مونږه یو singular unit consider کو کچرته په sentence کې داسې words رالل لکه some half none all نو داسې قسمه words په تاسو څه کوي دا به تاسو بیا د دې subject ته ګورئ چې د سره subject کم استعمال شوی دی for example د sentence ته وګورئ half of the pie is gone اوس half word راغلی دی خو half of the pie دلته د سره چې کم noun راغلی دی نو هغه pie دی singular دی نو په دې وجه د سره به verb هم کم یو وي is به وي او are به نه وي خو کچرته دا sentence بیا داسې شي چې half of the cookies are gone اوس هغه half راغلی دی په sentence کې خو د سره چې کم noun راغلی دی هغه cookies دی plural دی په دې وجه د سره verb هم چې کم رالو هغه plural دی are دی او is نه دی ٹھیک شو I hope it is clear تاسو چې کوم last rule دی هغه دا دی چې in case بعضی نیم words داسې راشي چې هغه کې بعضی subjects داسې راشي چې هغه کې خپل نوم کې ورسره اس وي نو هغه سره به تاسو r نه پټ کوئ یا plural subject plural verb به ورسره تاسو نه پټ کوئ for example the Hunger Games is a popular book series دا یو book series دی نوم یې دی the Hunger Games او students mistakes کوي student mistakes دا کوي چې هغه دلته وګوري چې د هنګر گیمز اس لګیدلې دي نو وی ورب هم ور سره پلورل ولګو یعنی ار به ولګو خدا غلطه ده د هنګر گیمز دا اس د پلورل کېدو د پاره نه دي دا د خپل نوم کې دي ټیک شو شامل دي نو په دې وجه د سره پتاسو یو سنگولر سبجیکټ ولګوي دغه شانته ستار وارز ریمینز ا کلاسیک اوس دا چې کوم دی یو سنټنس دی ستار وارز هم چې دی موویز دی او دا دغه په نوم کې راغلي دي نو دا پلورل نه دي دا سنگولر نوم دی نوم کې اس شامل دي نو په دې وجه دا سنگولر سبجیکټ دی نو چې سنگولر سبجیکټ دی او یو نوم دی نو په دې وجه باندې موږ به د سره ورب ریمینز لګو یعنی یو سنگولر سبجیکټ په لګو او پلورل سبجیکټ په نه لګو ریمین به نه لګو ریمینز به لګو ټیک شو آی هوپ چې دا رولز به تاسو کلیر شوي وي اوس دا اگزامپلز چې دي دا تاسو د بوک نه دي هغه رولز موږ سټډي کړل اوس په دې اپلای کوو ګورو چې تاسو په څومره پیښوي لیډیز اینڈ جنټلمن هیر ډیش د نیوز اوس دلته از او ار چويس دی تاسو ته دواړه هایلایټ کړی دي تاسو ته وایي چې په دې کې کم ټیک دی اوس ګوره ښه هیر از د نیوز ولی از موږ سلیکټ کوو از موږ ځکه سلیکټ کوو چې په پریویس رولز کې موږ دا وی چې کله ان ریل سبجیکټ رالو لکه هیر شو دیر شو نو بیا به موږ ریل سبجیکټ ته ګورو په دغه سنټنس کې او دا هغه حساب سره بیا موږ ورب پټ کوو اوس که تاسو نیوز ته وګورئ نو نیوز چې کوم دی دا یو انکاونټیبل ناون دی یا دا یو کلیکټیو ناون مثال په تور واله نو کلیکټیو ناون خو سنگولر کنسیډر کیږي نو په دې وجه تاسو به از ور سره یوز کې او ار به نه سلیکټ کوئ نو تاسو سنټنس څنګه شي here is the news بلکې here are the news با نوي دغه شانتي where are my shoes اوس دغه شانتي دلته بیا ریل سبجیکټ چې کوم دی هغه shoes دی نو دې ته تاسو وګورئ او shoes plural دی نو په دې وجه verb هم ورسره د plural use شي یعنی are به use شي نو دا سنټنس په کریکټ کله وی چې مونږ څنګه وایو where are my shoes where is my shoes او نو وایو دغه شانتي Sentence 3 ته تاسو ګوره further information is available in the office information چې دی دا یو collective noun دی او collective noun مونږ وایو چې collective noun سره په کوم یو verb لګي singular verb لګي نو is به مونږ مارک کو the stairs are over there sir او stairs چې کوم دی دا stairs چې دی دا یو plural subject دی ټیک شو plural subject دی پړو ته ویل کیږي نو plural verb اور سره select شي are نو the stairs are over there یعنی پوره اغلت دي the stairs is بنوي لکی the furniture is on our classroom the furniture دا is پکې ناراضي the furniture in our classroom is uncomfortable اوس دلته is select کیږي ولی ځکه چې furniture چې کوم دی دا subject دی او دې زنه دا ورب دی
او موږ پریویس رول کې ویلو چې د سبجیکټ او د ورب په منځ کې چې څومره ډیټیلز رااله تاسو باغې ته نه ګورئ بلکې تاسو به سبجیکټ ته ګورئ. اوس د فرنیچر یو کلیکټیو ناون دی او کلیکټیو ناون سنگولر وي نو په دې وجه ورب تاسو ورسره سنگولر پټ کوئ یعنی از به پټ کوئ آر به نه پټ کوئ. پاکستان از ا ویری نایس کنټری دا خو سمپل دی ځکه چې یو سبجیکټ دی سنگولر نو سنگولر ورب به موږ سلیکټ کو. یور سن گلاسز آر آن د ټیبل. اوس سن گلاسز چې کوم دي کنه نو دا د پیر د پاره یوز شوی دی ټیک شو خو دی پلورل نو په دې وجه باندې موږ به د سره پلورل ورب سلیکټ کو. هوم ورک از بورینګ هوم ورک سنگولر دی ورب هم سنگولر دی. د سیزرز آن د ټیبل آر ماین. اوس ګوره سیزرز سبجیکټ دی او د ورب په منځ کې چې سره غلی دی هغه به اګنور کو نو د سیزرز آر ماین از ماین بنوي ولې چې دام یو پلورل سبجیکټ دی ټیک شو. او فزیکس از ناٹ ایزی. اوس فزیکس کې اس د پلورل کېدو د پاره نه دی دا فزیکس کې اس په خپل د ورډ حصہ ده نو په دې وجه دا سنگولر سبجیکټ دی نو موږ به وربم سنگولر پټ کو. دا ایگزامپلز دي دا تاسو د بوک نه ایگزامپلز دي او بیا ور سره دا ایکسپلینیشنز دي چې دلته موږ اس پټ کو ام پټ کو ار پټ کو یا سنگولر سبجیکټ ورب پټ کو که سنگولر ورب پټ کو. رولز مونږه مخ کې وي دا هغه رولز په بیسس باندې تاسو دا فل کې دا ورته ایکسپلینیشنز دي. اف یو ټیک سکرین شاٹ فرام اٹ نو تاسو بیا دا ایزیلی کته شي. خو ان کیس که تاسو په دې رولز باندې پوه شوي نو تاسو تبا هیڅ قسمه سنټنس کې بیا مسله نه راځي. خو ایزیلی به تاسو پوهیږئ چې دا سبجیکټ دی دا سنگولر دی پلورل دی نو دغه حساب سره به سنگولر ورب پټ کوم که پلورل ورب پټ کوم. I hope it is clear. In case ka bhi some obscurity you can drop a comment, you can ask the question. See you in the next lecture inshallah.